دا سوات سرخار سید شریف په سرکاري جهان زيب کالج کې د پښتو څنګه لاړخه کلیزه د پښتو مشاعره وشو. په دې موشه کې د سړونو علاوه خزو شاعرانو هم ګډون وکړو. شاعري نیلم ارزوب کې خپل دا کلام وي. د خوشالو د خایسونو او رنگونو باران نن راوړيږي په مکه او په نازونو باران. خدایا په مونږه د رحمت باران راوړو. اخر تر کمی بویدار د وحشتونو باران ازمون پکلی کی دزمکین اسمان پلزی د جڑاگان و سویلو و ماتمون و باران. شاعر عثمان الیسیار پکی دا پختنو پحال دا نظم ہوئے. اگا تیر ما خام دیاد شی ازمون گا چم دیاد شی سم رخول نزارو سم رخول نندارو چی تنور بدی لمبک گوار استرگی بدی سریشوی اگا اوخ کی ملغلره ملال اس پر متویش ہوئے آلوگی با سم رکھو آلوگی سم رکھو آگو اس کو سارا تو ڈوبے گی اس بستر کی مڑندی گی دا بارود دن بکار دے بس دا سرو بینو یلغار دے دا زما خیستا ہوتا دے سپ سرو بینو کے رنگ چا ادم زما دا خاورے دا درخو سر بجنگ خدایا دا خون تالکڑے خدایا دا غرون بیاشنکڑے. شاعر استاد محمد حنیف قیس پکې خپل نوې شعرونه وړاندې کړو. زه غواړم چې د ګل په غې کې شپه وکم نو کم پزان باندې دا نوې تجربه وکم نو کم ظلمو لګ ورته غو کې د یو لګ خو یو وری چې زره دی او د پښتون قصه وکم نو کم د قام سره زما کډو بیګم او کخېجم زوایم چې اوس دا فیصله وکم نو کم وخت راتلم په دې بازار کې زړه زمانه ورک شو نور څوک دی خو په خپلو به دا وکم نو کم پنیغه لاره تلو کې خو سبل شانې مزره چې نور د کګو لارو نه توبه وکم نو کم. شاعری ګل رانا پی خپل دا کلام وي. د ملي په دنیا کې به جانانه اوسېدم ودانه و دنیا خو زه په ورانه اوسېدم غټ کفر پکی مینا و مین پکی کافر و پخپل نیولی کلی کی حیران و سیدم چی خطب ای بد و ایلو بد پکی نیکی و پدی قسم ماحول کی سرگردان و سیدم کردار که میو پاک خود الزام اخلاس نو سرد پوخی ما نبی ایمان و سیدم غلام و داس جون چی پخپل زرکی میواک نو پکور کی بیارزو و بیارمان و سیدم دا زت بسوم ډیر له انسان خو بزدم انسان هم کولر له انسان او سیدم. شاعر بغزادا دانش په کې خپل دا نظم وي. ما وی لمر می په لاسو کې را نیولې اوس وګمې می په سلګو تندر نیولې دغه غر می دې بیتې غ سورې کړې او د سین سینا می ساس رسېرلې تا ویل څنګه. ما وی یار اجازه را سره د جادوګری مزه په په منتریم تا وی او الله سید یار دا خو در سمن. ما وی مرګ او ژوند د خو د ماده تا و نه د غرنا او د سست په سلاړم تا وی چا وی ما وی پوې تا وی د مړ چټیات و دا الله قدر سمنم. ما وی خګول صحیح وته د یخ سوري تکین د چنار د ونی لاندې د جانان د زلف تار کی دردانی قطار قطار کس جادو من تر پکار کا لمر براولې په لاسو کې اور به پوری په اوبو کې د غر باندې چپک نو سپوږمې به په سلګو کې زب لار سه مدرسې ته د پوهانو جمګټې ته د حکمت د کتابونو د قدرت له آیاتونو بڅ په رڼا راوړم د دې پوهې په رڼا کې په دې بر اسمان ته ګورم د مخلوق نه تر خالق بس لار را پیدا کم دغه لار به رڼا کم د تیری او د بوا کم د ژوند سپې او په سبا. محمد ګل منصور په کې خپل نوی شعرونه وي. دا خو با دا سی چې زلک دنیا واخلم چې دنیا پرې د مجانا نه یو تا واخلم دا ستا د تلو نه پس ژوندې یم خدا سی یم چې سامې لاړ شي کې دې چې لک سا واخلم د مایوسۍ په آخري پړاو دی ودره ولا موس په د چانه څه خیر او څه دعا واخلم ما نه هغې پورې ازادې چې آبادې تر څو چې خبر باد شي د دنیا نه بدې بیا واخلم. دا جهانزی کالج د پښتو څانګې چیرمین عطاءالرحمن عطا ډیو ته وویل چې هر کال د پښتو د دې مشاعرې سره د کالج په زده کوونکو کې یو نوی جذبه پیدا شي او د هغوی د خپلې مورنۍ ژبې سره نوره مینه زیاته شي. فیاض ظفر، وایس اپ امریکا، ډیوا، سوات.